خط دیکھو تو گورو بلوا نے لو جی ہلا بلو رش بلو آپ لکھا ڈاکٹر سے بات بلو بلو صرف دایا بس پیخ کار کئی ڈاکٹر سے ما چې ته د سپین سپي ښکار نه دی لیدلی ډاکټر صاحب دا سوچه سپینه ده سوچه سپینه سپی ما چې ته په ښکار نه دی لیدلی Thank you.
ستا کترم نن به مجاله دی خواه آمده تک کنی دی خو خود سپیس را برابر گره دی گور ستا را شانه نخوزی نن آقا بالو تینن خده شب سپینی او کنه دا خو وګورو داس ای بادام ال خوراک لاس پټو کی نا خو ډیر تیز لړاوې داس په بالو بالو مخکې شبا مخکې شبا شبا اش بالو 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 اش روسو روسو आवाज وسره ورکاو چې आवाज ته شي دغه سینه کنه